دا هیز نوم مو اورېدلی دی، دا منسټرول سایکل، منسز، پیریډز. ډېر خلکو به تاسو به د خولې نه اورېدلی وي چې د هیز بیماري، د هیز بیماري، د زنانو بیماري. آیا دا بیماري ده؟ که دا بیماري وي نو بیا خو دا د ښځو سره ناانصافي شوي ده، بیا خو ټولې ښځې بیمارانې دي، ځوانانې چې کومې دي. نه، دا بیماري نه ده. دا یو څو سختې ریزې دي، سخت حالت دی، په هره میاشت کې راځي. خو دا بیماري نه ده، دا د 4 کسانو منځ کې جرګه ده، گفتگو ده، خبرې دي جسم کې دننه د 4 کسانو په منځ کې. د چا په منځ کې؟ ګورئ ورته. یو کس دی هایپوتیلمس، دا کس چرته کې ناست دی؟ په مزغو کې ناست دی بره. بل کس دی پیچوټري، دا چرته دی؟ دا هم په مزغو کې ناست دی، دواړه یو بل سره نږدې ناست دي. بل کس څوک دی؟ هغه د اوري. دا څه شی دی؟ دا دلته دغه کارخانه ده، یوه کارخانه ده، بله کارخانه ده. دا 2 کسان د دې کارخانې سره رابطه کوي. او څلورم چې کوم کس دی هغه څوک دی؟ هغه د یوټرس، بچه‌داني، یعنی دا ځای. د دې او د دغې دواړو کسانو په شریکه دا یوه جرګه وي. هره میاشت کې دا جرګه کیږي، هره میاشت کې دا پروسس کیږي هیلتي خلکو کې، چې کوم خلک بیمار نه وي. د هیز په باره کې د الله تعالی احکامات هم شته او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم احکامات هم شته، یعنی احادیث هم شته او آیاتونه هم شته د قرآن چې د هیز په دوران کې تاسو یو بل ته منیزدو کیږئ. ولې منیزدو کیږئ؟ شاته څه میډیکل ریزنز دي. یو خو فایده نشته ده، هیڅ فایده نشته ده د نږدې کېدو. بل بیماری خطره ده، بیماری ده پکې. ولې؟ ځکه چې دا بیکټیریا او دا فنجای نه دي، دا د وینې ته داسې ناست وي، داسې چې کله به چېرته کې وینه وي چې مونږ په یو حمله وکړو، او دغه ټیم کې خو راځي وینه ټوله، یعنی لوند ځای ته او د وینې ځای ته بیکټیریا او فنجای بالکل تیار ناست وي د بیماری دپاره، د حملې دپاره. نو که ته په دغه ټیم کې ملاویږي نو دا خو تا ته فایده نه درکوي، خو الټا د بیماری خطره ډېره زیاته سوا وي. ته بالکل ښه په اسانو الفاظو کې ګورئ، د 12 والا ښه توجه ساتئ. په 20 چپټر کې دا تاسو سره دا ټاپک پروت دی، منسټرول سایکل. دې ته ګورئ، 1 تاریخ دی، پهله تاریخ دی، یو زنانه ده، د دې بلیډینګ شروع شو، وینه روانه شوله. تقریبا تر 5 تاریخه پورې دا وینه چلیږي اوسطن د هرې ضروري نه چې خاص په 5 تاریخ باندې دی ودري، خو اوسطن د 5 تاریخ پورې جاری وي. دا وینه جاری ده. دې وینې ته به زه واپس راتاویږم چې دا وینه ولې راله بل سایکل کې، خو تاسو فلحال دې ته ګورئ. تر 5 تاریخه پورې دا وینه وچلېدله. اوس 4 تاریخ سټارټ شو. د 4 تاریخ باندې څه چل وشي؟ خاص په د 4 تاریخ باندې دی ځای ته ویلی شي هایپوتیلمس، دا د مزغو یو ځای دی، دلته کې ټک آواز وشو، دا ځای اکټیویټ شو. د دې نه یو سړی راووتو چې هغې ته ویلی شي GnRH، ګونیډوټراپین ریلیزینګ هارمون. دا سړی هایپوتیلمس واستولو چاته چې زه لاړ شه پیچوټري ته لاړ شه او دې ته ووایه چې ته خپل بچی راوباسه. څوک راوباسه؟ FSH راوباسه، فولیکل سټیمولیټینګ هارمون راوباسه. خو دا به ځي په پلسس فارم کې، دا مې تاسو ته ویلي چې پلسټایل GnRH به راځي، داسې نه چې په مخه باندې روان دی بیا سړی بنچپن کېږي. نو GnRH به ګنټه پس، داسې 80 منټه پس، 100 منټه پس به یو ټک ورکوي دلته پیچوټري ته به ځي. بجلي ده اصل کې دا. نو 100 منټه پس به کرنټ ځي او د دې ځای نه به FSH روانېږي او دا ریزې داسې روانې دي. 1 تاریخ ټیک شو، دا اوس 1 تاریخ شو. دا FSH چرته کې رالو؟ ګورئ دلته لاندې رالو، بچه‌دانۍ ته راکوز شو. FSH کوم ځای ته رالو؟ اوري ته رالو، د فیمیل د کارخانې ته رالو. دا یوه اوري مې درته غټه کړې ده. په دې اوري کې خپل کورونه دي، هر کور ته ویلی شي فولیکل، او په هر کور کې ناوی ناسته ده، هغې ناوی ته ویلی شي اوم، یعنی اګی. لیک شو، په هر کور کې یوه ناوی ناسته ده. دا FSH به راشي او دا به په دې ټولې محلې باندې ګرځي. دا ټول کورونه دي، فولیکلز ویلی شي هر کور ته، او دا ټول کورونه په یو ځای باندې پراته دي. نو دې ته به زه ووایم محله مطلب پوره اووري، ټوله اووري، دا ټوله یوه محله ده. دا FSH په دې محلې کې هم وګرځي او په دې محلې کې به هم وګرځي. دا FSH په د 10 والا 20 کورونه ټارګټ کی. دغه 10 والا 20 کورونه به میچور کی، پاخه بي کی. 20 کورونو ته به اوس ویلی شي انټرال فولیکلز. اوس به دې کې داسې یو کور وي چې هغه به د FSH ته ډېر زیاته مینه لري. یعنی یو کور د دې ته ګورئ،
دا یو کور دی. نو دا به په ځان د پاسه ډېرې دروازې راوباسي د چا دپاره؟ د اف اس ایچ دپاره، دغې سړي دپاره. نو په دې کور باندې به دا ډېر زیات بانډینګ کوي. دا 20 کورونه چې پاخه شو، نو د دې 20 کورونو نه به اوس یو بل سړی راوځي چې هغې ته به ویلی شي ایسټروجین. ټیک شو، ایسټروجین. دغه ایسټروجین به اوس واپس روان شي مغزو ته به روان شي. د هایپوتلمس ته به ووایي چې ته دا بجلي تیزه کا، بجلي تیزه کا، تیزه کا، تیزه کا. نو دا به زر زر اوس پلسز ځي، زر زر به بجلي ځي. او چې کله د هایپوتلمس نه پیچوټري ته زر زر بجلي ځي، نو بیا اف اس ایچ ګوره بندېږي، بیا یو بل سړی راوځي چې هغه ته ویلی شي لیوټینایزنګ هارمون ال ایچ. او اوس ټیم څه شی دی؟ ټیم دی 10 تاریخ، 12 تاریخ، 13 تاریخ. او دغه اریزو کې ال ایچ راوځي په 14 تاریخ، 15 تاریخ. دغه ال ایچ به اوس راشي او دې کې به اخ کور ته راشي چې کم کور د اف اس ایچ سره ډیره مینه لري. دغه کور به ټارګټ کی او د دې نه به دا ناوي راوباسي، د لاس نه به ونیسي چې ځه وځه. دې ځای ته به دا ناوي روانه شوله، اګۍ راووتله. دې ته ویلی شي اویولیشن وشولو. دغه اګۍ چې راووته، نو دا چې د دې کم کور نه راووته، فار اگزامپل د دې کور نه اګۍ راوتې ده، نو دا کور یې وشلولو. دا شلېدلی کور چې دیوالونه یې ړنګ شوي دي، دې ته به اوس ویلی شي کارپس لوټیم. او د دغه کې کارپس لوټیم نه به اوس یو بل سړی راوځي چې هغې ته ویلی شي پروجسترون. دا پروجسترون د څه دپاره راوځي؟ دا پروجسترون به اوس دلته راشي، د بچهدانۍ ته به راشي او دې ځای ته به دلته به دا رګونه غټ کي، رګونه به غټ کي، ټوله وینه به دلته راشي. د څه دپاره؟ دا پروجسترون به د انډومیټریم ته ووایي د بچهدانۍ ته چې بهی بره نه ماشوم روان دی، تاسو ځان تکړه کوئ. دلته به پریګننسي جوړول غواړي، پریګننسي به کابو کول غواړي. دلته دا سیلونه هم غټ کو، سپونجي سیلز فارمیشن او کو سپونجي سیلز ورته ویلی شي، دا یې جوړ کو، رګونه ښه غټ کو. او دا پروجسترون دلته کې دا ټول انډومیټریم ټینګ کړی دی، ځکه چې دا پروجسترون راځي د کارپس لوټیم نه، هغه شلېدلي کور نه. او دا روزې داسې په مخ باندې روانې د 3 ورځې چې تېره شلې، دا شلېدلی کور ختم شو. چې دا شلېدلی کور ختم شو، نو پروجسترون د دې ځای نه راوتلو، نو پروجسترون هم ختم شو. او دلته سیګنل به دلته چا راوړلو؟ دا ځای چا راټینګ کړی؟ دا پروجسترون راټینګ کړی. پروجسترون چې څنګه ختم شو د دې سیګنل، نو غراب شو چې دا ټول دیوالونه راوغورځېدو، مینس سټارټ شولو. انډومیټریم هم ورسره راوغورځېدو. تشه وینه نه وي، دې کې پوستکي هم راځي. دغه پوستکي څه شی وي؟ دا انډومیټریم دیوال وي. ټول دغه ټول ځایونه دلته کې رالو. نو دا وینه تر 5 ورځو پورې بیا جاري ده، خو پروجسترون لیول غورځېدلی دی. چې پروجسترون لیول کله وغورځېږي، هلته کې بیا جي ان آر ایچ بجلي بیا را پیدا شي، او بجلي بیا دې ته ټک ورکوي، ځکه نه اف اس ایچ، ځکه نه اف اس ایچ، ځکه نه اف اس ایچ، بیا دغه سایکل شروع شي. دا ټول سایکل دی. اوس فار ایگزامپل دا زنانه میریډ ده او دلته کې سپمز راغلی دي او دا ایک فرټلایز شوی دی، ماشوم جوړ شوی دی او داسې روان دی، دلته کې ځان شخو ته روان دی امپلانټیشن دپاره. نو دا پروجسترون خو د 15 ورځو دپاره راځي که نه، بیا خو دا ختمیږي، ځکه چې هغه شلېدلی کور خراب شي، ختم شي. نو دا حمل به بیا څوک مینټین ساتي؟ دا حمل به څوک مضبوطوي؟ بیا که پروجسترون ته نه وغورځېدو، بیا خو حمل غورځېږي، بیا خو ماشوم فیل کېږي. نو دا پروجسترون تر 3 ورځو لپاره، 15 ورځو لپاره خو د دې ځای نه راځي. خو چې کله د دې ځای نه د ماشوم راشي او دلته کې ولګي، چې ولګي، بیا د دې ماشوم نه یو هارمون راوځي چې هغې ته ویلی شي ایچ سی جي، هیومن کوریونیک ګونیډوټراپین. دغه ایچ سی جي هارمون بیا دغه کې شلېدلي کور ته روان شي، ده ته ووایي چې ته لغونې ځان کابو کا، خراب نشي. دا کورپس لوټیم چې کوم دی، دا بیا کابو شوی وي د ایچ سی جي د وجې. نو د یو 15 هفتې ل 7 هفتې دا پروجسترون دا دایره ټینګ کړی وي، او تر هغې پورې د دې ماشوم پلیسنټه جوړه شوې وي. چې کله پلیسنټه جوړه شي، دغه ارګن جوړ شي د ماشوم او د مور په منځ کې، نو بیا ورته دا پلیسنټه آواز وکړي چې تاسو سپری دی کارپس لوټیم، د راشي چې دا پروجسترون درته زه جوړ کړم. نو پلیسنټه بیا لګیا شي او پروجسترون جوړی او کارپس لوټیم ته نه ختم شي، دا شلېدلی کور ته نه ختم شي. نو ساینټیفیکلی دا وپېژنئ چې په کومو ورځو کې نږدې کېدل ډېر زیات اهمیت لري. ګورئ ورته 1 تاریخ باندې بلیډینګ شروع شوی دی، تر 5 تر 6 تاریخه پورې خو بلیډینګ شروع دی، هیڅ فایده نه لري ساینټیفیکلی، میډیکلی. الله تعالی هم منع کړی، په سنتو کې هم ممانعت راغلی دی. نو دې ځای کې خو هیڅ فایده نه لري. او د 6 تاریخ نه والا تر 10 تاریخه پورې اف اس ایچ شروع دی او دغه کورونه پخیي لګیا دی. نو دلته کې اګۍ راوتو چانس نه وي. نو دې ځای کې هم څه معنی نه لري، څه فایده نه لري، ځکه چې اف اس ایچ لګیا دی په کورونو باندې، کورونه پخیي. خو د 10 تاریخ نه والا تر 15 تاریخه پورې دا ډېر قیمتي ټایم دی. دې ټایم کې راوتی دی ال ایچ، لیوټینایزنګ هارمون. او ال ایچ به اصل اګۍ به ال ایچ راوباسي، دا کور به ال ایچ شلوي، د اګۍ ته به ووایي چې ووځه،
د هغې سره بیا 24 غنټې ټیم دی، زیاتر په 14 تاریخ باندې په 15 تاریخ باندې ایوریج. دا ډېر اهم تاریخ دی هغه زنانه دپاره چې د هغې بلیډینګ په 1 تاریخ باندې شروع شوی دی. یعنې د بلیډینګ هر چا ته د خپل تاریخ پته وي، نو دا تاریخونه بیا ډېر زیات ضروري وي. پکار ده چې د 14 یا د 15 تاریخ نه مخکې سپرمز رسیدلی وي یوټرس ته، هلته کې پراته وي، ځکه چې د سپرم سره خو 22 غنټې ټیم شته دی، زیات نه زیات 15 ورځې ټیم ورسره شته دی. نو دا دلته کې خو سټې کولی شي د 3 ورځې. نو د 16 یا د 15 تاریخ نه مخکې پکار ده چې سپرمز دغلته رسیدلی وي. دا ډېر اهم ټیم دی. او که چېرې خبره د 15 تاریخ نه لاړه، نو 15 نه والا تر 22 تاریخه پورې دی ټیم کې دومره چانس نه وي د هګۍ دلته کې ختمه شوې وي. دې ځای کې صرف چې کوم یوټرس دی بچه‌داني ده دا دروند شوی وي، ځکه چې پروجسټیرون ډېر زیات وي دی په دې ورځو باندې. او د 22 نه والا تر 28 تاریخه پورې دغه ځای کې پروجسټیرون راغورځېدلی وي او کارپس لوټیم چې کوم دی دا ختم شوی وي. او خبره د 28 نه والا د یو کم 13 تاریخ باندې خبره لاړه شي ډایرکټ بیا واپس بلیډینګ ته دا سایکل راچالو وي. نو زه تاسو په ګراف باندې پوهول غواړم. دا ګراف تاسو سره 12 والا تاسو سره په کتابونو کې دا ګراف نشته دی. ګورئ ورته د 1 تاریخ نه سټارټیږي منسټرول فیز فولیکولر فیز تیاری او دا روان شو. ګوره ورته اوویلیشن فیز اوویلیټري فیز ډز لاندې رااله لوټیل فیز او ډز منسټرول فیز. واپس هلته کې بلیډینګ سټارټ و، دلته هم بلیډینګ سټارټ دی او دلته هم بلیډینګ سټارټ شو، میاشت پوره شوه. دغسې بیا منسټرول فیز وینه ګوره تیارېدل تیاری بیا هلته کې پروجسټیرون بچه‌داني درنه شوه ډز هلته کې بیا وینه روانه شوله په دې طریقه باندې. ګوره منسټرول فیز، پرولیفریټیو یا فولیکولر فیز، اوویلیټري فیز، لوټیل فیز، واپس منسټرول فیز. په دې طریقه باندې دا ګراف دی د 1 تاریخ نه والا تر 28 یا تر 30 تاریخه پورې. خو دلته کې اوس یو اهم خبره واورئ. دا هیڅکله مه ګڼئ چې د یو زنانه منسز یا منسټرول سایکل کیږي نو دا زرخیزي ده، دا ټیک ده. نه، هر وخت به دا تا ته د دې ګارنټي نه درکوي. د 10 نه والا 12%، د 10 نه والا 15% پورې تقریبا دومره منسز چې کوم دي دومره پرسنټیج دا ګوره ان اوویولیټري وي، هګۍ نه راځي خو بیا هم منسز کیږي. په ټوله دنیا کې دومره پرسنټیج ګوره د ان اوویولیټري دی. ضروري نه ده چې هګۍ دې راغلی وي، مسله هم کېدلی شي په زنانه کې، لکه پیکاز یوه مسله ده، هارمونل امبیلنس راغلی دی په جسم کې. د نر سړي ولا هارمونز ډېر زیات راوځي په زنانه کې، نو د هغې بیا مخ د ژیره وغیره په جسم باندې ویښته راشي، دا ټول علامات د هغې راشي، غټوالی راشي، دا ټولې کیسې دي په پیکاز کې. 20 ورځو نه والا تر 15 ورځو پورې پکار ده چې په دغه ورځو کې منسز یا منسټرول سایکل راځي. ډېرې زنانه وي چې هغوی د منسټرول سایکل ایرریګولر وي، یعنې خراب وي، په خپل ټیم باندې نه راځي. دا د دې ډېر وجوهات کېدلی شي، دا ډېرې ټکنیکل خبرې دي. ګورئ ورته یو زنانه ده چې هغه په سټرس کې وي، ژوند کې خوشحالي نشته دی، یا انزایټي دی، ډپریشن دی، لکه دغه ژوند دی ژوند دی صحیح نارمل ژوند نه دی. نو د دې په جسم کې یو هارمون راوځي چې هغې ته ویلی شي کورټیسول. دغه هارمون څه چل کوي؟ دا ځي او دغه دغه هایپوتلمس ته ځي او ده ته وایي چې د GnRH مه راوباسه. دا خو پیله بجلي وه، دغه سټارټ خو به ده اخیستلو د منسز، او که سټارټ په باندې دی بند کړي، او چې GnRH نه راوځي نو بیا خو FSH هم نه راوځي، بیا LH هم لیټ راوځي. نو دغې د وجې دلته کې په دې بلیډینګ کې او په دې منسټرول سایکل کې فرق راشي د دې کورټیسول د وجې. ښه یو زنانه ده د هغې خوراک ګډوډ دی، مونږ ټولو زنانو خوراکونه ګډوډ دي، دی ساده خوراک نه کوي، دی د تروش څیزونه خوري. دغې د وجې هم ROS واشي په جسم کې، ROS ریاکټیو اکسیجن سپیشیز. او د دې د وجې دلته کې دا انډومیټریم هم خرابوي، دا دلته کې فولیکلز هم خرابوي. هګۍ چې په کوم کور کې پرته ده دا د ROS د وجې خرابېږي. او هارمونل امبیلنس، ایسټروجین، پروجسټیرون، دغه کې امبیلنس راشي د دې خوراکونو د وجې. یو انسان د یو زنانه د هغه صحیح سملی نه، خوب صحیح نه کوي، پراپر خوب نه کوي، خوب یې ګډوډ دی، نو د هغې د وجې هم کورټیسول لیول خیږي. چې کورټیسول وخوتو GnRH بیا کمیږي، دباویږي. چې GnRH دباو شو نو نه راوځي بیا FSH او LH او منسټرول سایکل خراب شو. اوس دلته د دې معاشرې دپاره واورئ یوه ډېره قیمتي خبره، دا زما ذمهداري ده، په دې کې شرمېږئ ما.
د 15 ورځې یا د 6 ورځې چې کومه وینه روانه ده په دې کې زموږ زنانه څه شی کوي؟ کپړې استعمال کوي. دومره غونې کپړه بس دا کیدي ځان ته. د دې کپړې کې څومره بیکټیریا پرتی دي، دې کپړې کې څومره فنجای پرتی دي، دې کپړې ته وایرس راتللی شي، دې کپړې ته پیتوجنز راتللی شي. دغه ټول سامان نه ډک دغه څښا کپړه ته استعمالوي په دومره کریټیکل ځای کې، دومره نازک ځای کې او په دومره کریټیکل حالاتو کې چې لاندې وینه بهیږي. نو دا ټولې بیکټیریا په ویجاینل کینال باندې برځي او دا چې څومره هم مسلې موږ ته پیدا شوي دي دې شاته دا وجه هم کېدلی شي. نو لہذا په دکانونو کې په 50 روپۍ باندې د ټیشو پیپر غوندې یو ډبې ملاویږي، په هغې باندې لیکلي وي آلویز په 100 روپۍ ده، په 50 روپۍ ده. سیګرټ په 100 روپۍ ده، په 10 روپۍ یو سیګرټ ده. سړی په ورځ کې 100 سیګرټ څکي، 6 دانې خو وهي، د 200 روپو سیګرټ څکي. نو یو نیم سیګرټ په میاشت کې کم څکه، په میاشت کې. نو 1.5 سیګرټ کم څکه او دغه پیسې بچت کوه، دغه 50 روپۍ او د آلویز یو ډبې راړه او اسې په صندوق باندې غورځوه. څوک به یې په کاروي، چاته وایم چې دا والی هېڅ خبره نه ده، اسې وغورځوه، د چا به په کار راشي. خو چې کور کې موجود وي لغونې دا اویرنس پیدا کوي، دی کې د شرم خبرې نشته ده. دا بیماریانې په خپله ختمې کوي. په سرکاري اسپتالو کې ډغرې وایي، په کتار کې ولاړې، په کتارونو کې مو بیا جګړې کړي وي، دا ما چټ دې مخکې کو، پلانکی در نه مخکې شو، هغه در نه مخکې شو. بیماریانې مو ځان ته په خپله باندې راوړي دي. په دې 50 روپۍ باندې دا بیماري هم ختمه کوي او کیدای شي چې دا بانجپن، دا بې اولادي دا هم د دې نه راغلي وي، ځکه چې بیکټیریا مو ورننه کړي دي، ګندګي مو جوړه کړې ده. صفا او هایجینیک ماحول کې اوسېږئ. ټیک شو، ګورئ مسونه ابراهیم یوټیوب چینل. مهرباني.